chemistry. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. نننی ویډیو لیکچر چې کوم دی دا ډیر انتهایی امپورټنت دی د پیپر حواله سره ډیر امپورټنت دی. په دې چپټر کې هم ډیر زیات امپورټنت دی. دا ټاپک زموږ سره دی سیلف اور autoionization of water. تاسو له چې کله کوېسچن راځي نو دوه قسمه راتلی شي، یا به داسې راځي چې سیلف آینایزیشن آف واټر ولیکئ، یا سیلف آینایزیشن آف واټر څه ته وایي، یا اټو آینایزیشن آف واټر ولیکئ. د دې مقصد څه دی؟ نو دا پوینټ یا ساتئ. اول راځو ډیفینیشن کوو چې ډیفینیشن آف سیلف اور اټو آینایزیشن آف واټر څه مقصد دی. Two molecule of water produce hydronium ions and hydroxide ions by the transfer of proton is called data bamung sawayu self or autoionization of water. چکلا دو مالیکول وی د واټر، دا دو مالیکول په دې کې یو مالیکول په خپل ځان کې مات شي، یا سمپل داسي واټر په خپل ځان کې آیونایز شي. واټر مالیکول سپلیټ شي، آیونایز شي، آینز ته کنورټ شي. دې ته موږ سیلف اور اټو آینایزیشن آف واټر وایي. سیلفي تاسو به سیلفي پیژنئ چې سیلفي څه ته وایي، یو پکچر خپل ځان نه په خپل ویستل سیلفي. دغه شان واټر په خپل ځان کې آیونایز کېده، دې ته به موږ څه وایو؟ دې ته به موږ څه وایو؟ سیلف اور اټو آینایزیشن آف واټر وایو. خو چې کله واټر آینایز کېږي پروټون به ټرانسفر به کېږي، یعنی دوه ګوره ما دلته دوه مالیکول کنسیډر کړي دي. د دې یو نه به مالیکول دا پروټون چې کوم دی دا به ټرانسفر شي، دې ته به راشي، نو دې ته سیلف آینایزیشن وایي. فار ایگزامپل ریاکشن سایډ ته راځم، دا زموږ سره واټر مالیکول دی. د دې واټر مالیکول په منځ کې دا هایدروجن چې کوم دی دا د اکسیجن ته اټیچ دی. که فرض کړو دا ریاکشن دا بانډ چې کوم دی دا موږ بریک کوو په هیټ په ذریعه باندې، د هر څه په ذریعه باندې په دې کې موږ بریکینګ راولو. نو چې بریکینګ راولو دغه شان هایدروجن آین او او ایچ آین به ورکوي. څه به ورکوي؟ هایدروجن آین او او ایچ آین به ورکوي. اوس دا ایچ آین دا آین چې کله دا پروټون شپ شي، لکه فار ایگزامپل دغه واټر دی، دې څه چلو کو دا آیونایز شو، آینز څه کنورټ شو، هایدروجن آین او او ایچ آین ته کنورټ شو. نو دا آین سره دا آین دا سټیبل نه دی، دا داسې نشي پاتې کېدی، دا د دې واټر مالیکول سره کمباین شي، یو کوارډینیټ کوولنټ بانډ جوړ کړي، H3O+ جوړ کړي، دې ته موږ هایدرونیم آین وایو. دوه مالیکول دي، د یو نه جوړ شو هایدرونیم آین او بل پاتې شو هایدرو اکساید آین، الته مالیکول دی هایدرو اکساید آین. خو چې کله دا H3O مالیکول جوړیږي نو دا ټرانسفر اف پروټون به کېږي، ټرانسفر اف پروټون هغه دی وشو، نو د دې څخه چې دا کم پروټون دا ټرانسفر شو دیتا آینز ته کنورټ شو، نو دې ته موږ سیلف آینایزیشن وایو. څه ورته وایو؟ سیلف آینایزیشن. ریورسیبل ریاکشن دی، فردر به بیرته دا کېږي. اوس فار ایگزامپل په دې دواړو ریاکشن کې زه دا فرست ون زه سلیکټ کړم، ما واټر راواغستو، د دې واټر بریک ډاون کیږي، د دې پرې منځ کې چې کم دا ایچ او او ایچ کم بانډ دی دا بانډ بریک کیږي، په دې پارشل پازیټیو چارج دی، په دې پارشل نیگیټیو چارج دی، دا داسې آینز ته کنورټ کیږي. څه ته کنورټ کیږي؟ آینز ته کنورټ کیږي. نو دا زموږ سره ریاکټنټ شو، دا زموږ سره پروډکټ شو ایٹ ایکویلیبریم سټیټ. ایکویلیبریم سټیټ مقصد دا دی چې د ریټ اف فارورډ ریاکشن د ریټ اف ریورس ریاکشن دا به څه وي؟ دا دواړه برابر وي. نو د دې ریاکشن دپاره موږ د کې سی وی لیکو، د کې سی وی لیکو. دا زموږ سره پروډکټس دي، دا پروډکټس به په سکویر بریکټ کې ځان له بندې ګوره په دې منځ کې چې کم پلس ساین راغی نو ځان له دغه هر یو دغه چې کوم دی دا بیا ځان له ځانه. که فرض کړه پلس ساین پکې نه و، داسې مکمل پروډکټس وو، یو فارموله وه، نو هغه به ټول بیا په یو سکویر بریکټ کې څه کې بندې، لکه هایدروجن آین ما ځان له بند کو، او ایچ آین ما ځان له بند کو، دا پروډکټس دي ډیوایډ بای ریاکټنټس، دې ته موږ څه ویلو؟ دې ته موږ کې سی ویلو، او دا زموږ سره ریاکټنټس. یو امپورټنټ خبره ده چې کله زموږ سره 25 ډیګري سینټیګریډ وي، یعنی په 25 ډیګري سینټیګریډ باندې دا سیلف آینایزیشن یا اټو آینایزیشن اف واټر موږ ګورو چې آیا اټو آینایزیشن اف واټر یا سیلف آینایزیشن به څومره کېږي د واټر. دا پوینټ یا سره ډېر انتهایی امپورټنټ پوینټ دی. که فرض کا موږ تقریبا 10⁻⁻14
دا ایکسپریمنټل ویلیو دا زمونږ سره دا ویلیو د ایکسپریمنټ نه حاصل شوی دا که فرض که دومره مالیکیول وي نو په دومره مالیکیول کې به یو مالیکیول آینس کې دومره مالیکیول مقصد سره لکه فار ایگزامپل دا به د دې 10 raised to power minus 14 د دې مقصد سره دې مقصد دا 1 divided by 10 raised to power minus plus 14 دا د دې plus 14 مقصد سره چې د دې 1 سره 14 زیروګان څه کوي جمع کوي 14 زیروګان وسره ولیکي د دې مقصد دا فار ایگزامپل ما اوس دا 14 اوس د دې مقصد څه شو د دې مقصد دا دی چې کله سیلف آینایزیشن اف واټر کې نو دومره مالیکیول کې به یو مالیکیول آینایز کی سب آینایز کی یو مالیکیول آینایز کی د دې خبرې مقصد دا دی چې د آینایزیشن اف مالیکیول دا د نش برابر دی د څه برابر دی د نش برابر دی یا داسې موږ هم لیکلی شو چې زموږ سره چې په دې اوله کې څومره مالیکیول و هم هغومره مالیکیول وسم دي په انیشیل کې څومره و هغومره هم وسم دي آینایزیشن د سره ډوله شوی نه دی چې آینایزیشن د سره ډوله نه دی شوی ځکه دا مالیکیول چې کم دی ډېر انتهایي کم دی 1 مالیکیول په دومره مالیکیول کې آینایز کېږي نو دا د نش برابر شو نو چې د نش برابر شو د دې خبرې مقصد دا دی چې انیشیل او فاینل چې کم ویلیو دا دواړه بس یو جنرال اگزامپل زه تاسو له درکوم زما سره 10 کروڑ روپۍ دا په سٹارټ د 10 کروڑ روپو کې زه یو روپۍ ولګوم نو دا یو روپۍ چې کم دی دا خو پکې چینج راغی خو دا یو روپۍ چینج په دې 10 کروڑو کې څه ویلیو نه لري دقه شان دا واټر آینایزیشن چې کله کېږي نو دا آینایزیشن دومره کم کېږي ګوره پیور واټر ګوره پیور واټر دا دومره کم آینایزیشن کېږي چې دغه آینایزیشن څه ویلیو نه لري ځکه دومره ډیفرنس نشته دومره ډیفرنس نشته نو موږ ځکه دا خبره کوو چې پیور واټر از ا بیډ کنډکټر اف الکتریسيټي ولې دلته آینایزیشن کم کېږي په 25 ډیګري سنټیګریډ شاید بداوي چې 25 ډیګري سنټیګریډ وي که فرض که ټمپریچر سیوا کېږي آینایزیشن به سیوا کېږي دا پوینټ یاد ساتئ نو چې کله زموږ سره آینایزیشن کم دی نو الکتریسيټي د آینز ډېر لږ جوړ شوي دي چې لږ جوړ شوي دي نو چې کله ته د پیور واټر نه کرنټ پاس کوې نو د دې نه به کرنټ ځکه نه پاس کېږي آینز دومره نشته چې دغه الکتریسيټي د یو ځګي نه بل ځګي ته فلو وکړي دا زموږ سره څه شو دا زموږ سره کیس شو اوس که فار ایگزامپل موږ دا خبره وکړو دا زموږ سره دا کیس چې کم نه اصل کې موږ دلته چې را کم آینایزیشن شوی دی دا په واټر کې شوی دی په څه کې شوی دی د واټر آینایزیشن موږ وایو نو کیسی از ایکول ټو دا دلته به موږ څه ولیکو دلته به موږ واټر ولیکو د کیسی سایډ ته د کیسی سایډ ته به موږ څه ولیکو د کیسی سایډ ته به موږ واټر ولیکو او په دې واټر چې کم آینایزیشن کانسټنټ دی کم آینایزیشن شوی دی په واټر کې نو سی پروډیوس کړي هایدروجن آین او او ایچ آین پروډیوس کړي هایدروجن آین او او ایچ آین پروډیوس کړي نو که فرض که موږ وګورو دا زموږ سره کیسی دی او دا زموږ سره واټر دی کیسی خو زموږ سره موږ ته پته ولګېده چې دا د دې برابر دی او واټر چې کله آینایزیشن وشي د دې برابر دی سمپلی ها نو دا دواړه چې کم پروډکټ دی د واټر او زموږ سره د کیسی چې کم پروډکټس دی دا زموږ سره دواړه زموږ سره کانسټنټ دي نو دې له موږ یو بل کانسټنټ نوم ورکو چې هغې ته موږ څه وایو کې ډبلیو وایو واټر آینایزیشن کانسټنټ نو دا زموږ سره سره واټر آینایزیشن کانسټنټ د دې دواړو په ځای باندې به موږ کې ډبلیو ولیکو او دا به سیم ټو سیم راکوسو دا کې ډبلیو سره آینایزیشن کانسټنټ اف واټر آینایزیشن کانسټنټ اف واټر مقصد دا دی چې کله واټر آینایز کېږي نو کانسټنټ ویلیو به ورکوي سیم به هایدروجن ریلیز کېږي سیم به او ایچ ریلیز کېږي یا واټر ډیسوسییشن کانسټنټ یا دا واټر کم سپلیټ کېږي دا ماتېږي دا آینز څه کنورټ کېږي نو سیم نمبر اف مول به هایدروجن آین ورکوي سیم نمبر اف مول به هایدروکسل آین ورکوي مقصد دا اوس دا کې ډبلیو او دا زه داسې هم لیکلی شم وګورئ سیم ټو سیم دي دا کې ډبلیو دا او ایچ چې کم دی هایدروجن آین کنسنټریشن او ایچ آین کنسنټریشن دا مادي خو راوړو کې ډبلیو ما هغه سایډ ته ولیکو داسې هم لیکلی شي اوس دا کې ډبلیو چې کم دی دا زه ریپرزینټ کوم د دې او د دې دواړو کنسنټریشن یو شان دی کنسنټریشن څه نه یو شان دی مقدار یو شان دی چې مقدار یو شان دی نه دا کې ډبلیو د دې کې ډبلیو ویلیو دا په ویلیو کې زه دا ظاهروم د کې ډبلیو ویلیو دا 10 raised to power minus 14 یا 1 multiplied by 10 raised to power minus 14 یو سیز دی دا یا دا یو سیز
نو د دې کې ډبلیو په ځای باندې به زه ولیکم دغه ویلیو به ولیکم څه به ولیکم دغه ویلیو به ولیکم او هایدروجن از ایکوال ټو هایدروجن آین کنسنټریشن ان او ایچ آین کنسنټریشن یا داسې لیکم چې هایدروجن آین کنسنټریشن او او ایچ آین کنسنټریشن د دې ویلیو سره 1 10 raised to power minus 14 دا دواړه د دې برابر. اوس یو امپورټنت خبره ده که فرض کا زمون سره د واټر آینایزیشن کیږي نو موږ له بسره کوي یو هایدروجن آین برا کوي او یو او ایچ آین برا کوي څومره مول اف هایدروجن آین چې راکړو هغومره مول اف او ایچ آین به هم راکوي ځکه چې د دې ډیسوسییشن کانسټنټ یو شانتي دی کې ډبلیو دی کانسټنټ یو شانتي دی چې یو هایدروجن یو مول هایدروجن آین څه کېږي سپلیټ کېږي نو 1 مول هایدروکسل آین برا کوي او 1 مول هایدروجن آین برا کوي یا هایدرونیم آین برا کوي. ها اوس که فار ایگزامپل زه ذکر وکم چې زه داسې وایم چې زمونږ سره هایدروجن آین کنسنټریشن په واټر ډیسوسییشن کانسټنټ کې د او ایچ آین کنسنټریشن ایکوال دی برابر دی نو دا به بد نه وي دا به بد نه وي ځکه چې د دې دواړو کنسنټریشن یو شان دی د دې دواړو کنسنټریشن یو شان دی مقصد دا دی ایکوالز پروډیوس کوي چې یو مول یو دی بل به یو بل یو لس مول دی بل به لس مول اسی مثال. ها نو که فرض کو موږ سوچو کو دا دواړه چې کوم ویلیو راغلی دا کمباینلی ویلیو راغلی مینز په دې واټر کې چې څومره آینایزیشن راغلی دی کړه او ایچ ته او کړه ایچ ته د دې دواړو ویلیو چې کوم کنسنټریشن دی هغه د دې برابر خو شرط بداوي چې 25 ډیګري سنټیګریډ یعنی نارمل ټمپریچر 25 ډیګري سنټیګریډ دا به مست نو زه به داسې ولیکم چې د دې نه زه صرف د او ایچ او د ایچ نه د دې دواړو ویلیو نه زه صرف د یو ویلیو راخلم د هایدروجن آین چې کوم کنسنټریشن دی دغه ویلیو دا شوه 1 10 raised to power minus 7 مول پر ډي ام کیوب شوه او د او ایچ ویلیو زموږ سره دا شوه 1 10 raised to power minus 7 مول پر ډي ام کیوب دا د دې شوه خو پوینټ یاد ساتئ پوینټ ټو بی نوټډ پیور واټر از نیوټرل ټو پی ایچ پی پیور واټر چې کوم دی دا به نیوټرل وي څنګه پیور واټر به نیوټرل وي ټو پی ایچ پیپر یا موږ لیټمس پیپر ورته هم وایي پی ایچ پیپر ته د دې خبرې مقصد دا دی که فرض کو موږ سوچو کو په دې واټر کې سیلف آینایزیشن وشو اټو آینایزیشن وشو نو په دې کې فار ایگزامپل دا او ایچ دی او دا ایچ دی نو چې څومره او ایچ پروډیوس کیږي هغومره هایدروجن آین پروډیوس کیږي یا هایدرونیم آین پروډیوس کیږي نو د دې دواړو مقدار سیم دی نو دا واټر زموږ سره ټوټلی سره دا نیوټرل دی که فرض که دې ته موږ پی ایچ پیپر ور ښکته کوو یا ورته موږ څه وایو لیټمس پیپر وایو نو په دې کې به چینج نه راځي ځکه چې په دې واټر کې د ایسیډیټي چې کوم سټرینث دی او د بیسیسټي چې کوم سټرینث دی هغه یو شانتي دی یا څومره چې ایسیډز دي هغومره بیس دي نو دا ټوټلی نیوټرل دی نو ځکه زموږ سره په پی ایچ پیپر کې یا په لیټمس پیپر کې به څه چینج نه راځي لږ مخکې ځو موږ دا لیکلی دي چې کې ډبلیو برابر دی هایدروجن آین کنسنټریشن او د او ایچ آین کنسنټریشن اوس موږ دا خبره کوو چې د هایدروجن آین کنسنټریشن ویلیو دا 10 raised to power minus 7 مول پر ډي ام کیوب او د دې هم دا 10 raised to power 7 مول پر ډي ام کیوب minus 7 مول پر ډي ام کیوب دا د دې سره دا د دې ویلیو پوینټ په نیوټن ها اوس که فرض که څوک وایي چې د دې نه بیرته دغه ویلیو راولئ څومره ویلیو دا 10 raised to power minus 14 دا به ترې څنګه راولئ نو دی خو ګورئ دا دواړه په ضرب کې دي ملټیپلیکیشن دی نو 1 10 raised to power minus 7 او 1 10 raised to power minus 7 نو څه چلو شو دا چلو شو چې دا دواړه به ورضرب شي نو چې بیس یو شانتي پاور به جمع کېږي بیس یو شانتي پاور به جمع کېږي نو څنګه به جمع شي نو د دې دواړو بیس سره 7 دی د دې دواړو بیس سره 10 دی دام 10 دی دام 10 دی نو چې پاور زموږ سره څه وي وګوره پاور ماینس دی نو دا نه جمع کوي یو شانتي چې دواړه یو شانتي جمع کېږي چې بدل وي نو بیا به یو بل سره کټ کېږي دواړه 7 نو minus 7 او minus 7 دا دواړه به څه کېږي 14 نو دا زموږ سره څه راغی چې کله فرض که تاسو د کې ډبلیو ویلیو معلوموئ نو کې ډبلیو ویلیو زموږ سره برابر ده 10 raised to power minus 14 په کم ټمپریچر باندې 25 ډیګري سنټیګریډ باندې اوس که فرض کته ټمپریچر سیوا کې آینایزیشن به سیوا کېږي او چې کله آینایزیشن سیوا کېږي زه دا د پیور واټر خبره کوم نو بیا به آینس ډیر پروډیوس کېږي او چې آین ډیر پروډیوس کېږي نو د دس ټایپ اف واټر نه به بجلی ډیره پاس کېږي خو که فرض که موږ د 25 ډیګري سنټیګریډ خبره وکړو او د پیور واټر خبره وکړو نو د پیور واټر از ا بیډ کنډکټر اف electricity دا زموږ سره څه سیلف اور اټو آینایزیشن اف